اټکل دا دی چې په سلهاو ولسوالۍ یوازې په تیرو څلورو اونیو کې سکوت شوي دي او جګړه په ډیرو ولایتونو کې تنده شوې ده. مرمنو اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې. تاسې پوهیږئ چې په دې وروستیو کې جګړو زور اخیستی او ولسوالۍ یو د بل پسې کله د طالبانو د تحریک او کله د حکومت لاس ته ورځي. اټکل دا دی چې په سلهاو ولسوالۍ یوازې په تیرو څلورو اونیو کې سکوت شوي دي او جګړه په ډیرو ولایتونو کې تنده شوې ده. د دې جګړو او د ولسوالیو سقوط اصلي موخه څه ده؟ د طالبانو تحریک څه غواړي؟ آیا په رښتیا سره غواړي په نظامي ډګر کې حکومت ته ماتې ورکړي؟ دې سره نورې اړوندې پوښتنې هم دي چې د طالبانو د تحریک لویان ذبیح الله مجاهد سره مو شریکي کړي دي چې ستاسو پاملرنه ورته راګرځوم. ښاغلی مجاهد، مننه له دې نه چې کوم د ورکې وخت راکړ. په سر کې غواړم پوښتنه دا وکړم چې دغه روان عملیات آیا پسرلنی عملیات دي که ځانګړي عملیات دي چې پیل شوي دي؟ یو د بل پسې ولسوالۍ ولې سقوط کیږي؟ د دې عملیاتو اصلي موخه څه ده؟ متصل یعنی د مختر په څلورم ورځ باندې د کابل ادارې د قول اردوګان اعلامیې خپرې شوې د جنگ او د پراخ عملیاتو اعلانونه پکې وسول. دا به تاسو ان شاء الله په خپل ارشیف ته کولی شئ. د کوچني اختر څلورم تاریخ تاسو وایي د هلمند میوند قول اردو 215 همداره د پکتیا 202 او تندر قول اردو دوره اعلامیې خپرې شوې. نور هم دوی د جنگ د شروع اعلانونه وکړل. اسلامي امارت مجاهدین هم اړ شول چې د خپلو سیمو د محافظت لپاره لوړ احضارات وکړي او د دښمن مخه وکړي. کله چې هغه دوی عملیات کول غبرګون سره مخ شول، د غبرګون په نتیجه کې د دښمن عسکرو روحیه وبایلله او سیمو د تسلیمۍ او د مجاهدینو سره د یوځای کېدو فیصله وشوه. د ولسوالیو لخوا، د قرارګاهو لخوا، د بوستو لخوا زموږ غېږه ورته خلاصه ده. اکثره وخت دا ولسوالۍ چې نن ما ورته خبرې کوو تقریبا 119 ولسوالۍ د دښمن نه تصفیه شوي دي. په دې اکثرو کې جګړه نه ده شوې، یعنی تفات هم نه دی اوښتي چې بینو ته اکثره د دوی عسکر زموږ سره یوځای شوي دي او موږ ښه راغلاست ورته ویلی. بېرته کورنیو ته لېږلي مهمات او وسایل او وسایط ټولې موږ ته سپارلې دي. دا یو ښه پرمختګ او ښه ګام بولو. دغه ټولو ولسوالیو کې امنیت تامین شو، د جنګ عوامل له منځه لاړ. اکثره په جګړه کې نه دي شوي، کله کله دوی عملیات را ایستلي دي. هغه د غبرګون سره مخصوص هلته به یې تلفات لیدلي وي، ولې په نورو ساحو کې تلفات موږ نه لرو. نه د دښمن عسکرو سره وات اوښتي، نه ملکي تلفات اوښتي. دا په خپله په دې معنا چې د سیمې په جنګ کې نه دي نیول شوي. دا موږ سره یوځای شوي پرېکړه کړې او موږ هغې ورته خلاصه کړې د خرابات مو ورته ویلې. په ټوله کې اوس څو ولسوالۍ د طالبانو د تحریک سره دي؟ جمان پخوا موږ یو شپېته ولسوالۍ په کنټرول کې درلودې چې بشپړ زموږ سره وې، ټول فارازي او مرکز ارته. او اوس بیا 119 ولسوالۍ پرې اضافه شوې چې دا تقریبا 180 ولسوالۍ ته ځان رسوي جمان. او ډېرې داسې ولسوالۍ مې سلو نه ډېر داسې ولسوالۍ لا هم لرو چې د پوستې شکل غوندې محاصره دي. د دښمن عسکر پکې اوسېږي، یو قرارګاه یا یو پوسته او دوه پوستې ورسره وي. داسې ولسوالۍ هم لا ډېرې شته. داسې ریپورټونه هم اورېدل کېږي چې ځینې ولسوالۍ مثال په شپه ورځ کې لاس په لاس کېږي، کله حکومتي ځواکونه مخته شي ولسوالۍ ونیسي، کله طالبان مخته شي. ولې په څو ولسوالیو باندې داسې تمرکز دی، دومره توجه زیاته ده؟ او ځینې نور بیا خوشي کېږي لکه چې تاسو وویلې، دوی بېرته نه ورګرځي او طالبان راځي هغه ولسوالۍ نیسي. اصلي موضوع دا ده چې دوه درې ځای داسې وشول د فاریاب په دولت آباد ولسوالۍ کې دوی کمانډوي عسکر بېرته را وړل. د ولسوالۍ د نیولو هڅه یې وکړه، یو ډېر ضربه ورته د دوی مړي هم پاتې شول. 22 کمانډوي عسکر ډېرې ونیول شول او وروسته بیا تسلیم کړل. په هغه کې هغه د جنرال نبی اعظمي زوی هم وژل شوی و، که تاسو یاد وي. دلته دوی یو غبرګون وکړ، موږ بېرته مجبور شو هغه ولسوالۍ بېرته تصفیه کړه. همدارنګه تېره شپه موږ په د پکتیا میرزکه ولسوالۍ دوی قواوې را ایستلې وې او هلته د زربتي عسکرو په نامه خوست کې څه ملیشیا دښمن جوړ کړي د افغانانو لخوا روزل شوي خلک دي. هغه یې راوستل د عملیاتو لپاره. نو موږ موقتا تکتیکي شاته تګ وکړ، بېرته د عملیاتو پلان ورته جوړ وکړ. تېره شپه بېرته میرزکه هم تصفیه شوې ده. دوی ګڼ عسکر وژل شوي هم دي، 12 تنه کمانډوي دغه زربتي عسکر یې زوربي نیول شوي، ولسوالۍ نیول شوي.
دوی جای نورم د سین چې داخل د اغلیات په موخه باندې پېته له برګون سره مخ شوی او تر دې سوي یا ولسوالۍ به پېته ځي او یو دوه ولسوالۍ بیا خو دي چې موږ هلته د افرادو د کمښت له امله او ولسوالۍ د اراضي له امله ساتلې ګران او موږ هېڅ غوره نه غلو په ابتدا کې دښمن اګر چې تخلیه کړې پرېښودې خو موږ غوره نه غلو هغه بېرته بیا دوی ورته راغلي دوه جای داسې هم شوي نورې ولسوالۍ چې تصفیه شوي دي هغه هلته کاملان د موږ تسلط ته او زموږ مجاهدین په شتون لري د دښمن هر ډول دفاع کوو دا د ولسوالیو د نیولو پر مهال تورونه دي پر تاسو باندې چې مثال عامه تاسیسات ورانوي مثال د سید کرم د ولسوالۍ په اړه داسې خبره وشوه په هلمند کې د یو دوه ولسوالۍ په اړه چې بيخي هغه بازارونه او ولسوالۍ هر څه رنګ شوي دي تاسو ډېر ښه موضوع ته اشاره وکړه دا متاسفانه دښمن هم جنایت او هم تور په موږ پورې کوي او اکثره وسایل د نشراتي وسایل په دې په لاس کې غاجي لوړ دي دا د فاریاب ولایت کې امخوی ولسوالۍ تېر ورځ فاتح شوې ده کله چې موږ ولسوالۍ ونیوه دوی عملیات هم وکړل خو ناکام شول ناکامۍ سره وروسته د امخوی ولسوالۍ بازار او ودانۍ ټولې بمبار کړې دي او ګڼ دوکانونه تر اویا پورې د عمام خلکو دوکانونه اور واخیست او ودانۍ ته زیان ورسېد داسې د سرکرم ولسوالۍ کې هم دښمن د جګړې په وخت کې کله جګړه پرې وشوه یو څه ځینې ولګېد دل په راکټونو باندې په مرمیو باندې وروسته تخریب نه راغلی او د شاګرد ولسوالۍ پروان کې پرون ورځ نیول شوې ده وروسته د هغې ونیول چې بیا لاړه دوی ساختمان یې بمبار کړ او بازار یې بمبار کړی څلوېښت دوکانونه د عامو خلکو شوي دي دغه جنایت په تطوی کې بمبارونه پرې وکړي یا له منځه وړي هغه تاسیسات خرابوي او بیا اوازه په رسنیو کې دا وایي چې ګنې موږ کړي دي دا وخت نه لري د دوی لخوا نه اکثره داسې پیښي بله مهمه پوښتنه دا ده چې دغه پرمختګونه او د ولسوالیو لاندې کول به تر څو پورې دوام ولري مفکوره دا ده چې په پوځي ډګر کې باید بشپړه ماته حکومت ورکړي شي حکومت سقوط شي د پوځي عملیاتو له لارې زموږ تر دې اوس هم سیاسي پروسه ده خبرې دي او دغه اوسنۍ پروسه خو روانه ده دا اوس خو دا خبره کوم لږ مخکې له شلو نه ډېرو جون نه موږ سره تماس کېږي چې د دښمن عسکر وایي چې موږ تاسو سره یو ځای کېږو مهمات را سره دي څه وکړو داسې که دوی خپله زموږ غېږې ته راځي نو موږ دوی ردولی نه شو ورته موږ په خلاص ورته وایو غېږه ورته خلاصه ده او دوی زموږ وروڼه دي ژوندي نه ژغورل کېږي دا نه ژغورل کېږي او دغه وسایل وسایل ته د دې هېواد سرمایه ده موږ به محافظو او په تضمین سره دا وایو دا به د خاورې په کار کوي او دغه سې په پروسه خو روانه ده او کوم چې کدوی عملیات را وباسي چې جنګ ملاره ونیسي موږ مجبور یو غبرګون کوي او که چې هم د جنګ تاب زموږ یو مهم انتخاب نه ده مذاکرات او خو تاسو خو بیل شکه اوري په دنیا کې په نورو وادونو کې په دې رسنیو کې حتی د دې سیاسي مشرانو نظریات دا دي چې د طالبانو تحریک واړي د زور لارې حکومت رنګ کی او ځکه دا ملګرو ملتونو مثلا عمل کودلی و چې موږ به د زور لارې رامنځته شوی حکومت په رسمیت ونه پیژنو دا په سیاسي لحاظ زیان نه رسوي د طالبانو تحریک ته یو خبره ته اشاره کوم چې زور له امریکا حضور راغلی د ادارې په زور جوړ کړې دي پنځه یو دو یو نیم لکه په وجینو دي مثلا یو څه واده نیو اطلاع په ناتو ټول زور ته واه مېدا اوس د جنا ټول په زور راغلی دا زور به څنګه راشي یو به چاینې چې په دوی په زور باندې یو رژیم تعمیل اول چې په بلد باندې شل کاله وته رژیم موږ نمو به اول نه سکول یو موضوع دوه موضوع دا چې موږ زور نه خبر خو مقابل جهات ورونه پوری کی مثلا زه تاسو سره د اخلاص نه یم صادقانه او څو څو تاسو ته وایم چې موږ مجبورې خو جګړې په دوه چې موږ تړون وکړ امریکایانو سره چې باید موږ د خبرو له لارې په مخلاص په لاس ورځ کې باید بین الافغاني مذاکرات شروع تاسو شاهدان یې ټول افغانان شاهد نړۍ شاهدان ظاهر د لاس ورځ نه په تاسو شپږو میاشتو ته وته ده باندې نه په آزاد شرایط نه په عملی او بیا ورسته د مذاکرات او د کابل ادارې خپل مذاکرات چې طويلې وو تاسو وخت چې کوی د کالته په امریکا کې حکومت او رژیم چې کې د انتخابات راځي ترامپ لا چې لمن خپل رژیم د موږ حمایت تاسو وخت کوشي وو دا معنا چې موږ ګور رسول پروسې سره خان خان وینو او مقابل جهات مخلص نه ده لا هم توقیق ګوري لا هم
ګوري نو موږ مجبوري کوو بیا جګړې ته. همداراز امریکایانو ژمنه کړې وه چې د مې میاشتې پورې ټول ځواکونه باسي، تاسې مې ته رسوي ده لا افغانستان کې شته، نو هغه د سولې موقعه مذاکرات ته موقع تفاهم ته ورسېدو، وینې چې مقابل جهاد په خپلې ژمنې نشي پوره کولی. په هغه تفاهم نامه کې لیکلي دي تاسې ورته وګورئ چې درې میاشتې به زموږ ټول بندیان خلاصېږي، وروسته خلاصېږي. مذاکرات او کدی وخت کوشش کوي دې ځمنه نه عملي کوي چې سولې تړون بیا مخ څنګه دوی سره عملي کړو، نور پرمختګونه بیا موږ دوی سره څنګه په باور وکړو هغه بیا عملي کولی شي. تر اوسه پورې زموږ کومه دلته تفاهم نامه لیکل شوې ټول په خپل ځای پاتې دي. موږ ټول ژمنې پر اساس تر اوسه پورې ځواکونه بیا برید نه ده شوی، افغانستان له خاورو نه چا ته تعقیب نه ده متوجه شوی. موږ خپلې ژمنې پوره کړې، بندیانو په خپل وخت خلاص کړي دي، ولې د مقابل جهاد ټول ژمنې بیا په ځای پاتې. افغانانو باید درته قضاوت وکړي، ملامت څوک دي؟ نړۍ باید قضاوت وکړي، ملامت څوک دي؟ موږ اړتیا ښودې چې باید صلاح واخلو، بله لار نه لرو. بیا هم وایم چې زموږ انتخاب مذاکرات دي، مفاهمه ده، که اړ نه د جنګ کوو د جنګ لاره مننه په دې مذاکراتو باندې. بیا راځو یو دوه پوښتنې مذاکراتو په اړه لرم، خو هغې نه مخکې پخوانی مجاهدین د دې سیمې خلک تاسو ګورئ په دې ورځو کې وسلوال کیږي تر څو د طالبانو پر ضد وجنګیږي. که دا پروسه بشپړه شي، دغه ټول مجاهدین او د سیمې خلک وسلې واخلي، دا به یوه لویه ننګونه نه وي طالبانو تحریک ته؟ باور خاوندان ډاکټر اشرف غنی د جو بایدن سره تر کتنې وروسته بیا د سولې غږ کړی دی چې باید اور بند شي او د سولې خبرې اترې پیل شي. په کومه اډانه یا کوم چوکاټ کې به د سولې د خبرو پیلېدو یا اور بند ته حاضر شي د طالبانو تحریک؟ کار کړی ده
ولې دا بیا هم زه وایم چې تړون ټیک شو، د تړون په اساس موږ مخته ځو، ولې دوی لا تر اوسه خپلې ژمنې نه دي پوره کړې، ټولې ژمنې پاتې دي. هماغه چې امریکایانو ته راځي وي هغه هم پاتې، هم امریکایان چې د کابل کې ادارې راځي کړې هغه هم پاتې دي. نو دوی څه پورې عملي ګامونه واخلي موږ مطمئن نه شو چې دا خلک سوله کوي او د دې نه تکتیکي استفاده کوي یا د وزر کوي یا کوشش کوي چې موږ ته یو نوی سیاسي مصروفیت پیدا کړي او ځان اوسا کړي په جګړیزو جبهاتو کې. بیا خو موږ باور له لاسه ورکوو، بیا نه شو کولی چې په خلاص شو. اوس هم که دوی ریښتینې وي د سولې خبرې کوي نو باید د تورو د اتهاماتو نه لاس واخلي. دا نن هم تاسې وګورئ اوس د امرالله صالح یو ټویټر پوسټ په فیسبوک باندې کړی، دا دومره چې هغه د سولې وکیل کوي، هغه دی چې غږېږي، عبدالله مهیب غږېږي، خپل اشرف غني غږېږي، داخله وزیر صفات غږېږي، وایم څه پنځوس فیصده عملي کړي په مسلمانو باندې. دا یې د سولې روحیه، د سولې وړه، د هسې غږېږي، سولې مفکوره همدا شي، د سولې ژبه همدا ده. نه دا خلک زه فکر کوم چې په ایمان نه دي، وخت خوشي لام کوي او که هغه اوس هم پوه شي چې دې درد وکړ او عقل انسان ته دغه یو منطق لري خبرې کولی شي په مخ لاړ شي، ذاکرات په مخه بوځي، د افغانانو هیلې او ارمانونه ته کولی شي. موږ جګړې چوکیان نه یو، جګړې بوج په موږ ده، جګړه ستونزې لري، قوانین لري او مصارف لري په موږ، او په ډېره سخت آخری پوښتنه دا چې که یو ځلی بیا د ترکیې په ناستې باندې ټینګار وشي، د طالبانو د تحریک دریض به څه وي د ترکیې د ناستې په اړه؟ په دوحه کې به خبرې په دې لنډو وختونو کې بیرته پیل شي، اراده یې شته؟ مهرباني صاحب مننه کوم تاسو نه. مننه، مهرباني صاحب، سلام علیکم.